شاید سب تاسو ته سلام وړاندې کوم سټوډیو ته ستړي مشه یي پوښتنه ورسره کومه چې د سولې شورا به قطر ته خپل پلاوی خامخا لیږي اوس او ټاکلی به مې د کومې اجنډا سره دوی ځي؟ بسم الله الرحمن الرحیم. اشنا صاحب تاسو ټولو محترمو کتونکو ته اورېدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم. بغیر د شکه چې د افغانستان خلک سوله غواړي او د سولې عالي شورا د عمدې هدف دپاره جوړه شوې وه او زموږ غوښتنه دا وه چې د طالبانو دپاره د یو ادرس پیدا شي که داخل د افغانستان کې او که د افغانستان نه بهر یې. د ډیرو بحثونو نه وروسته په قطر کې دغه دفتر خلاص شو. لکه چې تاسو ویله په اول کې یو څه تشویشونه یا څه شکایتونه منځته راغله، خو د سولې په دې لاره کې لوړې ژورې شته دی او زه په دې عقیده یمه چې د جنگ بدیل صلح ده او صلح به د تفاهم او د مذاکراتو د لارې راځي. مولوي صاحب، شاید مونږ د سولې عالي شورا په دې عقیده یو چې پوه شوم. بالکل، همدغه ستاسې د دې پوښتنې په ارتباط غواړم دا پوښتنه مطرح کړو. خامخا ستاسې مخالف لوری وایي چې هغوی د امریکا سره مواجه دي، نه د کابل د حکومت سره، او چې کله د امریکا سره جوړې ته ورسیږي بیا به نتیجه اعلان کړي. یو مشخص جواب مې په کار دی چې تاسو څومره هیله مند استئ چې طالبان به د کابل د حکومت سره مخ مخی وروغه وکی؟ زما په خیال د افغانستان حکومت یو منتخب حکومت دی او دا حکومت دی ولسونو منتخب کړی دی. موږ چې په افغانستان کې سوله غواړو نو طبعا د افغانستان په رهبرۍ او د افغانستان په مشرۍ به دا خبرې کیږي، د افغانانو په مشرۍ به کیږي، یعنی بین الافغاني خبرې به کیږي. دا به معقوله نه وي چې موږ په افغانستان کې سوله غواړو او د افغانانو سره خبرې نه کوو. دا صحیح ده چې د افغانستان قضیه اوس مختلف ابعاد لري، په ملي سطح او منطقوي سطح او بین المللي سطح همکارۍ ته ضرورت دی. بی د شکه چې دی د امریکا سره بعضې خبرې خپلې کولی شي، هغه د القاعدې په باره کې یا د تورلیس په باره کې یا د دوی په سر نامونه ټاکل شي یا د بندیانو په باره کې یا د دې دفتر نه به څه نوه استفاده کیږي، هغه د امریکا سره خپل اړخ دی. مګر د افغانانو غوښتنه دا ده چې افغانستان کې یو حکومت شته دی او مخالفین که د اسلامي تحریک په نوم یادیږي، که د طالبانو په نوم یادیږي، که د حزب اسلامي په نوم یادیږي، هغه باید د دې حکومت سره د سولې د شورا سره خبرې وکړي او سولې د غاړه کېږدي. جواب مې واخیستو. دې دپاره چې وخت ډېر کم دی غواړم بله پوښتنه وکړم. یوه د ډېره تر ټولو مهمه موضوع چې هلته په دې څو ورځو کې ذکر کېږي هغه داسې ده، وایي ولې د طالبانو د نمایندګۍ پرانستو سره داسې څرګند شو چې د کابل حکومت د واشنگتن او د قطر ترمنځ نه همغږي موجوده وه؟ مخکې خو فیصله دا وه او زمونږ غوښتنه هم دا وه چې دغه دفتر دی یا نمایندګي یا یو ادرس صرف د سولې د مذاکراتو په خاطر دي. په دې سلسله کې یو څه خبرې هم شوې او د افغانستان رئیس جمهور، د سولې د عالي شورا رئیس او د دارالانشا رئیس یو ځای قطر ته سفرونه هم کړي وو. په دې رابطه خبرې شوې وې، موږ بې خبره نه وو. څه چې د قطر حکومت سره خبره شوې وه یا په دې سلسله د امریکا سره خبره شوې وه، د دفتر د پرانیستو په وخت کې د افغانستان هغه خبرې په نظر کې نه وی نیولې شوې. نو یو شکایت منځته راغی، اوس چې په هغې باندې بحث شروع دی او دغه شکایت په راپکېدو دی. موږ مذاکرات د سولې دپاره دا اصل دی او سوله دلته راوستل زمونږ هدف دی. د سولې دپاره موږ هره قرباني به ورکوو. بالکل مولوي صاحب، مولوي صاحب، ډېر افغواړم چې زمونږ یو څلوېښت ثانیې وخت به پاتې دی کې شک نشته چې په اخلاقي لحاظ باندې هر انسان شاید وایي چې امن غواړو، سوله غواړو، خو دلته چون مستقیما هغه ستراتیژي مطرح ده، داسې ووایي چې څومره موده کې تاسو یعنې د سولې عالي شورا دې ته هیله منده ده چې د طالبانو سره د یوې قاطع فیصلې سره فیصله رامنځته شي؟ یو اړخ خو یې طالبانو پورې دی. که طالبان سبا ته اعلان وکړي چې موږ د افغانانو سره او د افغانستان د دولت سره د سولې شورا سره خبرو ته حاضر یو، موږ په هغه صورت کې ډېر عاجل خپل تصمیم ونیسو. مګر دا اوس چې کوم ځنډ راغی، دا د افغانستان دولت، د ملي شورا، سیاسي اعضاب، د سولې شورا او ټول افغانان په دې نظر و چې
خدای ناخواسته په افغانستان کې دو حکومتونه مطرح نشي او دا په ځای د دې چې سوله راشي نو لا به جنګونه طولانی شي. په دې وجه یو شکایت او تشویش موجود و چې دا تشویش رفع شي انشاءالله ولعزیز. مګر مولوی صاحب ډېر وبخئ، سره د دې چې دا پوښتنه موږ ساتلې ده چې دا به د افغانستان د خارجه وزارت سره مطرح کیږي، د سولې عالي شورا چې ده چې په هره بڼه ده د افغانستان د حکومت په چوکاټ کې دننه په افغانستان کې به یو مشروعیت ولري چې خلک ورسره پرې خبرې کوي. د افغانستان د سرحدونو نه بهر په ډیپلوماتیکو روابطو کې د قطر سره د سولې شورا به په کوم نوم باندې مخ کیږي چې خارجه وزارت استازیتوب نه کوي بلکې یوه بله شورا چې هغه په اصطلاح انتصابي ده هغه باید وکړي، حتی ولسي جرګه او سنام نه ده. یعنی کله چې ډیپلوماتیک مسائل تبیده چې وزارت خارجه په هغه کې مسولیت لري، مګر د سولې عالی شورا د هغه افغانانو د یو ملي مشورتي جرګې چې 1400 کسان پکې وو د هغې په غوښتنه باندې د سولې عالی شورا منځته راغلې ده او دوی د افغانانو نظریات منعکس کوي او د افغانانو غوښتنې به مطرح کوي. نو دا یو نمایندګي لري، دا البته د افغانانو نمایندګي. نو موږ چې د افغانستان په رابطه باندې خبرې کوو، که په داخل کې کوو که په خارج کې کوو، دا د افغانانو په نمایندګۍ کوو، ځکه چې د افغانانو د ملي مشورتي جرګې په نتیجه کې دا شورا منځته راغلې ده. مولوی صاحب شهزاده شاهد، ستاسو نه ډیره مننه کوو چې لیدونکو سره دغه هر اړخیزه او په روښانه ټکو سره دغه څرګندونې او معلومات شریک کړل. ډیره مننه چې په کابل کې زموږ سټوډیو ته تشریف راوړی، ډیره مننه کوو تاسو نه.